چې په خلکو کې بدترین انسان هغه دی او د خزی او د بچو په مخ کې به دی وشرمي چې وسړی د خپل خیر سره سکی به ملګرو ته به دی سم کرکه ته سړی وشي الله دې صفات له موږ ساتي او یو خزی سره خاون سکی هغه نورو خزو ته به دی الله دې استیر پرده چون کې ډیر پرده چون کې د خپل بندګانو باندې ډیر پرده چون کې عیبونه پټون کې ګناونه پټون کې او داسې پرده چون کې ذات ته کنه داسې پرده چون کې چې ګنا بدل پټ ساتي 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 ته ورځ لا سوچت کې الله توبه وباسه یا الله توبه مې ده د اوس پورې پټه وه اوس یې راته بالکل معاف کړه لاړه ختمه شو اے سو خبرو نه شو چې ته 15 کاله په دې ګناه کې اخته وي دا دې هغه ستیر د الله سه ناشنا شان دی والله چې دا خبره سړی ووري سړی په جسم باندې ناګونې زیږ شي زمنګ هغه خېسته کارونه راخکاره کړې دي او هغه بدې رانه پټ کړې دي خېسته ټول راخکاره دي دا سړی جو د کی پلانې صفت ته د غریبانو سره منډو یو د منځ در راځي او د ګیره دا او د خرچې کې او د تقوا دار دی او د درسونه کې او د علم زده کې او د علم کور یو دا ټول خبرې راخکاره کړې دي او د شپې دا سړی څه کوي اکم ګلوونه چې کې هغه هغه پټ ساتې دي په زړه کې سي دي څه خبرې پټې کړې دي هغه ټولې الله پټې کړې دي ټولې پټې کړې دي پردې ډېرې خوښه ده اظهر الجمیل ښایسته کارونه یې راښکاره کړي دي وستر القبیح او قبیح صفات زمنګه هغه بد صفات زمنګه پټ کړی دي زمنګ په سینو کې چې سیدی هغه پټ کړی دي ګینه الله په دې قادر او چې سینو کې چې سیدی هم راخکاره کړي هغه سې کړی دي پټ کړی دي او پردې خو خدا د خو خې چې وبند په زمره پرده واچي د دې را خو خدا یو حدیث ته ما په صحیح بخاری کې ډېر ناشنا حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم کل امتی معافا الا المجاهرین زما ټول امت به الله بخی مگر هغه چې په جهر سره د الله نه فرمانی یعنی کې هغه جهر سره دی و ان من المجاهر دې ته وکی دی مجاهره دا ده ان يعمل الرجل بالليل عملا یو سړی د شپې یو کار وکړي ثم یصبح وقد ستره الله او دا سړی بیا سحر کې او هغه ستیر ذات په پرده چولې د شپې د څه کړي دي الله ته پته ده او بیا ده ته پته ده فیقول سحر چې راپاسي خلکو ته وایي یا فلان ای پلانیه عملت البارحه عملت البارحه کذا وکذا ما خو پرون دا کار کړی وقد بات یستره ربه د شپې په الله پردا چولې و او یصبح یکشف ستر الله عن سحر کې د الله غ پردې د ځان نه اوچته کې الله دا سړی نه به کور څنګه ذات ته ستیر په مونږ خو پردې را چولې ده او مونږ تم دا وې د ځان نه پردې مو اوچته وا ځان مشر مو باز را شټ شي ګل الله دې بخانه کې خو په خاچي به ما کې مغلاګانی کوي داسې د عزت خبره تیری دی ځان شرمې سبحان الله چې یو سړی دې درجې ته راورسي چې په ګناه باندې فخر کوي الله دې وي بخانه کوي خو پخوا به وي ډډم امام راوستي الله دې وي بخانه کوي ما یو پیلم نه دی پرېښودی د انډیا الله دې باندې پرده راچولي ته خلکو ته ویلی ستیر ذات پټکړې ته خلکو درخ کرے کې شرم نظر شي
د الله نه فرمانی دی کړی د اوس په سینه ټپه ها سینه ټپه چې ما د الله سره دښمنی کړی دی یو وخت کې سینه ټپه چې ما یو وخت کې د الله نه منلې او هغه د باندې پرده راچی هغه الله د باندې پرده راچی دا د ستیر ذات او تر اولګی دی ځان شرمې پرده چونکې ذات دی ذکر دا سوچ کوم کنه زړه به دي ژوندې شي دې خبرې سره ذکر دا سوچ کوم زم کدي دي ګونونو نه بین راتلې زوم به سهار ها کدي دي ګونونو نه بین تلې زوم به سهار وي تبایو تبو ورلا دوس پر دوس سر پاتی شے نا مور پلار سر برشت پاتی شے نا دا خزی و دا خوان رشت پا پاتی شے کدا پردی اللہ اوچے تکڑی کدا پردی اللہ اوچے تکڑی دا خزی و دا خوان دا دیر و رشتے بخط بیش کدا پردی اللہ اوچے تکڑی دا دیر و رون و رو رولی بخط مش کدا پردی اللہ اوچے تکڑی دا دیر و ملگر و ملگر تیا بخط مش کدا پردی اللہ اوچے تکڑی د ډیرو ناشنا ناشنا کارونه به راښکاره شي او که پردې الله اوچتې کړي والله که ما ته ما او تا د یو بل سره سلام هم وکړو څومره مهربانه رب دی څومره مهربانه یعنی زه وایم که د الله دا یو نوم راواخلي او سوچ پکې وکړو کنه هسې که الله په تندي لیکلی چې ده د شپې دا ګناه کړې ده موته ملاقات کړی دی وبل سره کله په تندي لیکلې چې دې سړي په زړه کې دی دی کله په تندي لیکلې چې د پلاني او د پلاني حق خوړلې کله په تندي لیکلې چې د پلاني زیګ او پلاني زیګ زما سره دښمنی کړې ده تبایو الله خو هغه مهربان رب الله دې سره زمونږ ملاقات وکړي په دې سه حال کې چې زمونږ ناراضي او الله دې هغه دیدن مونږ ته نصیب کړي هغه را باندې پرده را واچوله ګوره پردې دومره خوښه دی چې مونږ له یې دا ښایسته لباس را کړی دی یا بني آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا الله وی ای د آدم بچو لباس می در لګلې دې چې تاسو پټ کی تاسو عورتونه پټ شي د لباس کنه موږ به څنګه وي ها تاسو زناور الله اکبر خنو بازو د زنده اوس په زور زناور جوړ کړی دي اوس لباس په کمیدو دی او جوړی ده دا پریدوی دا وی دې انګریزانو ملکونو کې پاتې شي صفات ولو کې چې دا ډېر مخ کې تلې زم ک لغړتوب سره سړې مخ کې زینو به د ټولو نه مخ کې د خردي او د زناور د ټولو نه مخ کې ځکه چې مکمل لغړګري نبی اخرو ډېر ترقی کړي دا سم خیال ها سپوم ترقی کړي دا او لګړ ګرځي بالکل کنه ک لګړ ګرځي دو ترقی وې نبی خدا زناور زمنګ نه پوخه مخ کې تلې دي ترقی خدا رہ جدا ولباس التقوى ذلك خير یشړې د تقوا لباس زل جوړ کی او به درو لباس زل جوړ کی د ترقی دا خپل پرا لباس مزیدار الله به زموږ بدن پټ کړي دي اسی تیر دې پردې ډېر په خاله کې اسیتیر دے پردے خوخ دے نو پدی زنانو بنی گور پردے لازم کڑی دا چی ونی شرمی کی او سا تلیش یو نیم بلی گیای چرت بہر پا سفر بانی زینو گاڑی لما دگر اوڑی آگا پا گاڑی لپا سر ترپال نا چی نو گاڑی بسکی پٹ بے گو دا خزی بے مخ کاری گرزی دا گاڑی وسر کم دے ترپالو نا پیچی او خزی دیسی گرزی
الله وی نه دی خزوی تو وای چی پردی و کی چی پهایا و پیزد کی پاتیشه ستیر ده پرده خواه ده گنه نگواری چی سو کو شرمیگی نو زکی پدی خزو بانی پرده لازم کنه فایده بکی خود دکوه کنه چی ایزد پاتیش دما استا ایزد الله اکبر زما خزه ده استا خزه ده کنه زما خزه ده او دی خبری تو خود که ده استا خزه ده او اللہ پی پرده لازم کری ده اولی اللہ وی دید پاره چی تو نشرمی گی دید پاره چی ستا ایزد خراب نش دید پاره چی ستا ده زنانه او ده خزی پا ده پاک جامو بانی داغ وانه لگی ده ده ستی رب ده دی رب پشان مهربانم بسوک دیدلی ماوی کنه محسین کم کم احسان بدا اللہ ده نو ده پردر چولم ده اللہ پا ده غنون کی دن را لوگا محسین کی احسان کون کی پردر دیر خوخ ده قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم اوه مؤمنان و سروت جرا نظرون کس ساتی پردر خوخ ده وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ اوه دی زنانوتی چی نظرون کساتی پر دیڑی رکھو حید اللہ لَا تَدْخُلُوا بُيُوتًا غَيْرَ بُيُوتِكُمْ حَتَّى تَسْتَأْنِسُوا وَتُسَلِّمُوا عَلَىٰ أَهْلِهَا دبل کورت اللہ وی بغیر اجازت من نوز اللہ پر دفع خید سبرا خکول شریعت اللہ دی بدی شریعت منی منگا دا مرگ پوری قائم و دائم لیری من نوز دبل کورت بغیر اجازت اللہ وی زکی جیسی تیر دے پر دے کو کات والذین ارمون المحصنات وورا سوک چی پاک دامنو خزبانی بہتانون لگئی ثم لم یعتو بی اربعت شہداء او بے سلور گواہن را نوستو فجلیدوهم ثمانین جلد اتیا دوری ہوائی اولی دا سزا اللہ کیا خود چی پردی اوچتی نشی پردی ہو خید اولی تیو خز شرمے گواہ دا سرنیشتی اولی بہتانون لگے رب العالمین واری چینا معاشر پا پردکی پاتیش زینے اولی حرام کرد پردکی دلہ سے حرام کرد اجتنبو کثیرا من الظن اللہ بدکو مانو لے پیوب المکوائی ولا تجسسو او دیوب الجاسوسی مکوائی چی پڑ دیو چتی دیش سمرا مہربان رب دی اللہ اکبر بندلی یہ دے گناہو نہ کئی بندلی گیرے نا فرمانیانی کی حالانکہ زمانگا اگا اللہ تا خضورت تے او اگا زمانگ نا بیزار دے او اگا بیزار رب پا منگ پڑھ دے رہا چھے سو چکے دیتا زمانگ ور تا زورت تے او اگا زمانگ نا بیزار دے اچھا چھے وہ تا زورت تے اگا گناونکے او اگا بیزار رب پی بیان پڑھ دے رہا چھے حدیث برات ہوئے ما دا رب سر بودی دا محبت خدی ان اللہ یدنی المؤمن اللہ با دا قیامت بورز دا مؤمن رانی اجدی کی زانتا حساب کتاب بہت سرکے گی دیر دا یری ورز دا اللہ با پخپل حساب کتاب کی دا طول مخلوق سر او پخپل با اللہ خبری کی او زمان استان امبر با بکیم رازی نو اللہ با دا مؤمن رانی اجدی کی زانتا بيابو توي أتعرف ذنب كذا أتعرف ذنب كذا أبلاني قناة چدي كريوا أبلاني قناة چدي كريوا أغبوي نعم أي رب أو يا الله كريوا ما حتى إذا قرره بذنوبه دي با إقرارو كي بخفلو قناونو باندين الله بمخي الله بوت يو يو قنا رأي دي أغبلاني أغبلاني دي بو ياو يا الله أغبلاني أو يا الله أغبلاني أو يا الله ورأى في نفسه أنه هلك دا سڑي بو إلالم تباشو ما أغو طول قناوني ربزي شمار أسڑي بسو إلالم سي شما
تباشما واورا الستير بو تسوي الله بو توي سترتها عليك في الدنيا په دنیا کې دا ګناونه ما ستا پټ کړي وو که نه وو او یا الله پټ کړي دي وو وانا اغفرها لك اليوم نن زه له بخښم زه پردې په آخرت کې موچته نه کړه مهربانه ذات پردې په دنیا کې هم ساتلی وو نو پردې په آخرت کې هم ساتلی وو دا خبره یاده ساتئ چې الله په چا باندې په دنیا کې پرده واچوله نو په آخرت کې پرې ماچوي حدیث کی رازی پر صحیح مسلم کی لا یستر اللہ علی عبد فی الدنیا الا ستره اللہ یوم القیامة اللہ چی پہ یو بند باندی پہ دنیا کے پردر روا چی نو پہ آخرت کی پہ مرا چی نو دگا بندہ دا چی دا گناولو اقراری وکو اللہ تسوی سترتها علیک فی الدنیا پا دنیا کی می دا گناون استا پت کرو وانا اغفروها لکا اليوم ننی دل بخما فیوعطا کتاب حسناته نو دنی کیانو کتاب و عمل نام بوتا ورکڑیش اللہ السکتیر دے پردے دے رخوا خدا نو زکا اگر دری وقتونے خولی دی چیلی دری وقتونے کی با اجازت لازم اخلائی کما شومم دے او که غلام و مریم دے خود دری وقتونی کی با اجازت اخلی سورت النور کی دے کم دے آگا وقتونی دے سہر منزن مخ کی من قبل صلاة الفجر ما سبخین ٹیم کی ما سوتن منزن بعد ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لکو اللہ دا وقتونی دینا پاری خودی چیل اللہ پردخ وقت دا دا دینوں فائدہ فائدہ دا دی چیل اللہ نبدی امیدون پیدایش او دا اللہ سر با دی محبت دیر شی اسی منگ صرف بوز دا نم واوری دو دا اللہ سر محبت دیر شو کنا دیر زیاد دا اللہ سر با دی محبت دیر شی بل دا اللہ نبا در پا کی حیاء پیدایش گناہ بنا که زکی جتا گناہ لزی حال تا بدا سوچ کر اللہ پا ما پڑ دیر آچی وزی گناہ اونا کو اللہ پا ما پڑ دیر آچی وزی گناہ اونا کو نو حیاء با دا بکی پیداش بلدہ چی پا زنبانی با پردی رای چی زنبا شرمینوس چی دا نوم دا معلوم شو او دا اللہ پرده خوخ دا نو دا زن نبا پردی نو چتا وی گناون با خپل نرائی دا وی پا دغا طریقی سر گنا چی پا کم طریقی رای دا وی پا کار دی اگر منگ نکو رای دول پا دی طریقہ پا کار دی چی تی دا زان سر رایات کے او پخیمان پیشی او جاڑی پی تاکہ منگ نا رایاتو پا زڑکی گناون رایات کے چیر ما دا اللہ سورنا فرمانیانی کڑی دا بس کی دغشان اللہ پردخ و خی نو تبم دا چان پردی نو چتے پا مسلمانان با پردی را چے من ستر مسلم من ستره اللہ یوم القیامة صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث تھی چاچی پا مسلمان بانی پردوا چولا اللہ با پی دا قیامت پورز پردوا چی دا مسلمانانو نبا پردی نو چھتا ہوئی گورے رازون بنا رخ کارکا ہوئی یورا پلانی دا خزر ولیادو باللہ دیر اسپکی خبری پلانی دا خور دا لور یورا دیلت دیلت کہ اکار دلی دلی نصیحت کے ورشا وہ پردی بنو چھتے سڑے بشرمے نا اوہورا دیسی ناشنا حدیث دے یری پس سنن ابی داود کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لا تغتاب المسلمین ولا تتبعو عوراتهم دے مسلمانانو پا رازونو پسی بنگر زی گورے پردی بتی نو چھتا وی فا انہو من اتبع عوراتهم سوک چی دا مسلمانانو پر آزونو پسی گرزی و پردیتی و چتی یتبع اللہ عورتہ اللہ تی پردو چتکی او اللہ چی دا چانا پردو چتکی نو دا کور پا گوٹ کی دن نو شرمائی مسلمانان بنا شرموئی گورے دا اللہ دا بندگانو نبا پردی نو چتوئی گینے اللہ با دن پردو چتکی او دا خزی و دا بچو پا مخ کی بدی و شرمائی پردو برا چی دغشان پردے او دام دا حدیث کی رازی
چې په خلکو کې بدترین انسان هغه دی چې یو ښځه د سړی سره میلاو شي او یو سړی د ښځې سره میلاو شي ښځه او خاوند دي او بیا دوی هغه رازونه د یو بل سره یې څه کړي دي هغه بیا خلکو ته بیانوي ولیعذ بالله. دا ډېر سمه کرکه دې سړي وشي. الله دې صفاتو نه موږ ساتي چې یو سړی د خپلې ښځې سره څه کوي بیا ملګرو ته بیانوي او یو ښځې سره خاوند څه کوي هغه نورو ښځو ته بیانوي. پرده به راشي رازونه د کور رازونه د خاوند رازونه د ښځې دا پټې ساتي دا خبرې به ټولې پټې ساتي. دغه شان د دې نوم فایده خصوصا د زنانو دپاره الله پرده خوښوي نو چې زنانه د خپلې شرعي پردې خیال وساتي د ټولو نه غټه خبره د دې نوم په آخره کې همیشه به د الله نه دا دعا غواړي چې یا الله په ما پردې رواچوه. او په کې یو دعا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم به وګوره اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. یا الله په ما پردې رواچوه ما په امن کې کا. دا دعا ډېره زیاته وایي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. هلته هم دا دعا کوه وایي یا الله په ما پردې رواچوه لکه سرنګ چې یا الله تا راچولی ده په ما باندې او یا الله دا پردې رانه مه اوچتوه. همیشه د دعاګانې غواړي الله دې په موږ ټولو باندې پردې رواچي په دنیا او په آخرت کې او کمی پردی چې الله په موږ راچولی دي الله دې هغه زموږ نه اوچتوي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.